بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، په دې هیله چې روغ او جوړ وایم. بیا هم نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د وکړي ټول برته روغ جوړ او د صحت کلیب مو پرتن وي ملګرو. په دې ویډیو کې تاسو ته زه د جمیل اکاونټ د جوړولو طریقه ښیم چې څنګه کولی شو د جمیل اکاونټ جوړ کړو. خو داسې اکاونټ جوړ کړو چې د جمیل اکاونټ په واسطه موږ ګوګل ته، فیسبوک ته، خپله جمیل ته، پلی سټور ته، همدارنګه نور سافټویرونه چې هغه د ستاسو جمیل اکاونټ ته ضرورت لري، تاسو نو جمیل اکاونټ غواړئ، نو د دې اکاونټ په واسطه تاسو کولی شئ هر ډول سافټویر ته داخل شئ. نو دا چې ملګرو نوموړی طریقه، نوموړی د جمیل اکاونټ جوړول به څنګه وي، لومړی یادونه کوم که مو چیرې ته زما یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ نجیب الله زیرک چینل سرچ کړئ، د سبسکرایب تر څنګ د زنګ نشان باندې هم کلیک وکړئ او آل انتخاب کړئ، تر څو هر نوې ویډیو چې زه یوټیوب ته پورته کوم تاسو ته لومړی خبر درکړي. اوس راځو ملګرو د عملی کار په طرف، چې څنګه موږ کولی شو اکاونټ جوړ کړو. تاسو په خپل موبایل کې ګوګل باندې کلیک وکړئ، د هغې وروسته راځو په اډ انادر اکاونټ باندې کلیک کوو. دلته ملګرو که تاسو چیرته مخکې اکاونټ لرئ او ګوګل ته داخلیږئ، دلته به اکاونټ داخل کړئ. او که نه لرئ غواړئ چې نوی اکاونټ جوړ کړئ، نو په کریټ اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. دلته دوه اپشن دي، تاسو به لومړی اپشن فار مای سیلف انتخاب کړئ، له هغې وروسته به دلته تاسو فرسټ نیم ورکړئ او لاسټ نیم به هم ورکړئ. بیا به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ او یا لکه بورډ نه ګوی انتخاب کړئ. دلته ورته کال انتخاب کړئ، میاشت او ورځ هم انتخاب کړئ، جینډر او تاسو خپل جنسیت هم ورته وښیئ چې میل، فیمیل او یا ریدر ناٹ سے کاسټم. نو موږ دلته ورته میل انتخابوو، نیکسټ باندې کلیک کوو. دغه دوه اکاونټونه جمیل تاسو ته خپله جنریټ کړل. خو زه ته یم چې نه، زه په خپله خوښه جوړوم. نو کریټ یور اون جمیل ادرس باندې به کلیک کړئ، دلته به ورته جمیل ولیکئ. حمید زازای دا مې ورته ولیکل او اټ جمیل ډاٹ کام خپله لري، نیکسټ باندې به بیا کلیک وکړئ. دلته به ورته یو سترانګ پاسورډ ولیکئ، نو دلته ورته موبایل شمېره هم ورکوو، تر څو که مو چیرته په اکاونټ کې ستونزه راغله نو د دې نمبر له لارې تاسو کولی شئ چې بیا خپل اکاونټ لاسته راوړئ. نو زه راځم دلته موبایل شمېره ورته لیکم او بیا په نیکسټ باندې کلیک کوم. که موبایل شمېره هم نه ورکوئ، سکیپ باندې کلیک وکړئ. او زه یا ورته موبایل شمېره نه ورکوم خو په سکیپ باندې کلیک کوم، موبایل شمېره نه غواړم چې پکې اټ شي. نو بالکل اکاونټ جوړ شو، تاسو یې دلته ګورئ، حمیدالله ځاځی اکاونټ بالکل جوړ شو. له هغې وروسته بیا هم په نیکسټ باندې کلیک کوم او ټول ټرمز چې دي دغه زه اګری کوم. نو بالکل اکاونټ جوړ شو ملګرو. که مو ویډیو خوښ شوه نو ملګرو سره هم شریکه کړئ. او پر راتلونکو ویډیوګانو کې به تاسو ته دا وښیم چې څنګه کولی شو همدغه اکاونټ فیسبوک ته، پلی سټور ته او همدارنګه نورو اپلیکیشنو ته چې جیمیل اکاونټ ته ضرورت لري څنګه ور اډ، یا څنګه پکې ځای پر ځای کړو او له هغه اپلیکیشن څخه ګټه واخلو.